بس بابای کې د اتلینا تر کند او کوربیډي کلی پورې سړک باندې ترقیاتی کار د شل کروڑ په لګښت یو کال وړاندې شروع شوی، کوم چې د ټیکیدار د کار نه کولو له وجې کندې کپرې پروت دی. په دې سړک یو کال وړاندې کار شروع شوی دی، کوم چې ولس لپاره د اسانۍ په ځای د مشکلاتو سبب جوړ شوی دی. ځایي ولس په خپله مرسته مختلفو تنظیمونو په مرسته د سړک بحالۍ کار شروع کړی دی. ویلي چې حکومت او ټیکهدار په تمه نه شو کېناستلی. په یو کال کې د سړک نامکمل کېدل د ټیکهدارو متعلقه محکمو ناکامي ده. دوی ویلي چې سیاسي نمایندګان د ووټ اخیستلو په وخت وعدې کوي، ولې بیا یې څوک په دوربین کې هم نه ویني. خو زموږ فصلونه اوس هم په باران دي. مونږ دا روډ چې کوم دی تقریبا دا د 4-5 ورځو خبره ده چې باران وشو او دا بالکل کنډراتو ته تبدیل شو. نو په دې کې مونږ یو ورځ چې کوم دی ټول سیاسي ګوندونه چې کوم دي، یا د دې نه علاوه کوم زموږ د ګډون په سطح باندې کوم تنظیمونه دي، هغې کې خبرې مبرې وکړې. پرون مونږ خپل اپنی مدداب کې تحت دلته سټکه پکو کړه، سکار شروع کړو، خپل وس کې چې کوم کېدو هغه کار مونږ وکړو. خو بیا زموږ چې کوم تحصیل معیار دی نه رحیم جدون صاحب، هغې کال وکړو. مونږ وی چې یاره تاسو دغه رالیږو، ټریکټر رالیږو. نن ټریکټر راغلی، خو د خبرې مقصد دا دی چې دا اوس بیا باران شروع دی. تاسو اندازه کولی شئ چې باران شروع دی، نو دا خو که نن ټریکټر کار وکړو، دا خو کچه کار دی، دا بیا سبا او بله ورځ خراب وي. نو بیا د مریض وړلو مسله کې دا په کومه ورځ چې روډ خراب شو، نو په هغې ورځ باندې دلته یو زموږ بره بیرګلی کې یو کاکاو چې هغه ډېر زیات بیمار و، هسپتال ته یې بوته او بیا د باګنډ نه واپس کړی و. نو دا تکالیف سره سر دی زموږ. له دغې وجې مونږ وایو چې یاره اعلی حکام ته مونږ اپیل دی چې یاره دا روډ حل دا نه دی چې یاره ټریکټر راشي او اوارو کې بس بیا لاړ شي. مونږ وایو چې روډ مونږ ته پوخ کی. دلته مونږ ته د مریض وړلو مشکلات دي، که لږ باران وشي نو بیا رورا مونږ ګاډي ودرېږي، نو زموږ د ګاډو هم درخت چې ودرېږي. نو مسله دا چې بیا مونږ د خوراک څښاک سامان نشو دغه کولی، او د روپۍ شی مونږ ته په لس میلاویږي. نو زموږ پر زور اپیل دی، او لکه د واکدارانو نه، او که دغه حال چې لکه زمونږ دا روډ د اوتلې پوخ نشي، او زمونږ ته دا سہولتونه یا دا مشکلات اسان نشي، نو راتلونکی الیکشن دی روجانه، بیا د دې په لسو کوټله نه راځي. راکه مونږ به هغه سړي لا اوټ ورکو، هغه سړی زمونږ واکدار دی، هغه سړی زمونږ نماینده دی چې زمونږ د عوام خدمت وکړي، زمونږ د علاقې خدمت وکړي. او که نه دغه شان حال نو لکه دا به ډېره ګرانه شي. لکه مونږ څه کولی شو؟ مونږ خو دا پر زور اپیل به کوو، احتجاج به کوو، او ارنګه هر ځای پورې چې تګي نو زو به، او چې ده نو غواړو چې دا زمونږ پراپر طریقې سره دا روغ پوخ شي، او دا مسالې زمونږ حسانې شي. لکه بله خبره دا ده چې د بجلی مسله ده بی، دلته یقینو که چې د خلکو پنکې، د خلکو لیټونه روزانه سوځي، بجلی بل پوره راځي او بجلی نه راځي، نو دا خو ډېره ګرانه ده. دا خو طریقه نه ده. مونږ هم پاکستانیان یو، او ضلعه سوابی کې پاتې کیږو. د دې واکدارانو دغه سوچ چې د اوتلې یا د ګباسۍ نه په بره کونډخوړه پورې دا سوابی کې نه ده، نو دا د دې اسې سوچ دی. لکه ځکه چې مونږ سواب ضلعه سوابی کې یو، نو سوابی کې نو مونږ ته هم د پوره حق میلاوېدل پکار دي، او مونږ پر زور اپیل کوو، پر زور غوښتنه کوو.